یار دادا تپ خدای باندې بار کې چې کلم ما ډولکې غوم کنه ما ته داسې خري لکه چې تا داسې پلان ته دا خبرې کې خبره ځان نه پوي دادا کنه اول ته په خبره مې ځان پوي کا نو بیا چې څه خوخي هغه ما ته وایه یا خدایا چې ته به دا ډولکې پوره کله زده کې ستام زولی د ورځې په سلګونو روپۍ راوړي او یو تی چې څوک دې د پیشوګانو ودلو لم نه بوزي چې څه در سره وکړمه نو یاره دادا زه خو یم چې د خدای دپاره مالې یو تمبل واخله ګوره که پردي ډولکي سره زه غلط تمبل هم غږوم که نه نو پته به نه لګي دا ډولکۍ واله دادا او خدای ته ګوره ما دپاره تمبل بندوبست وکړه نه نو ته دا ډولکۍ نه غږې نه زه به م ستا هغه پلار به یم غږ ټیک ده چې پلار غږی نو یو شل ځل دې غږی ته داسې نه سمېږي ګوره دادا گزار اونه که خواه گزار با گوله نکه دادا گوره مکو کنه دادا نه اول گوره خبره تا اول دادا دا ما برا ما برا دی نورما نو خبر نورما کنه دادا خوده تو گوره دادا خوده تو گوره دادا ما پارم نشی که نازه دادا خود میکن دادا نو گزار با نکه دادا گزار با نکه دولتو با خجه شما ګوره دادا په ما خدای باندې دوار کښې ډولکۍ ملکۍ ما باندې مه غږوه زه ډولکۍ نه شم غږولې اوس یوازې ډولکۍ غږول نه دي سندره به م ورسره وې اوس یې خوند وکړې یا پروردګاره که د دې لار پسې دې راغلې چېرته بیزو را کړې نو څومره خو به ښه وه زه چېرته بهم ګډوله را ګډوله ځان به م یو دوه پیسې خو پیدا کولې غږوم شمع غږوم دادا غږوم شمع نور سپکې خو لاس دی دروند دی شمع پرېږده کنه صبر خو لږ وکړه ما خو لږ سوچ ته پرېږده چې سندره درته کم ویم یاره دادا ته په خدای باندې اعتبار کې زه چې کله ډولکۍ غږوم که نه ما ته داسې ښکاري لکه چې زه تا داسې به پلان ته دا خبرې کې خبره ځان نه پوي دادا کنه اول ته په خبره باندې ځان پوي کا نو بیا چې څه خوښي هغه ما ته ووایه یا خدای غوله نه کوې دادا ګوره مکو کنه دادا نه اول ګوره خبره ته اول دادا د ما برا ما برا دې نورما نو خبره نورما کنه دادا خدای ته ګوره دادا خدای ته ګوره دادا ما پارم نشي کې نازې دادا دادا نو ګزار باندې کې دادا ګزار باندې کې ډولکۍ به غږې ګوره دادا په ما خدای باندې دوار کښې ډولکۍ ملکۍ ما باندې مه غږوه زه ډولکۍ نه شم غږولې اوس یوازې ډولکۍ غږول نه دي سندره به م ورسره وې اوس یې خوند وکړې یا پروردګاره که د دې لار پسې دې راغلې چېرته بیزو را کړې نو څومره خو به ښه وه زه چېرته بهم ګډوله را ګډو چې ته به دا ډولکۍ پوره کله زده کې ستام زولی د ورځې په سلګونو روپۍ راوړي او یو تی چې څوک دې د پیشوګانو ودلو لم نه بوزي چې څه در سره وکړمه نو یاره دادا زه خو یم چې زه خدای دپاره مالې یو تمبل واخله ګوره که پردي ډولکي سره زه غلط تمبل هم غږوم که نه نو پته به نه لګي دا ډولکۍ واله دادا او خدای ته ګوره ما دپاره تمبل بندوبست وکړه نه نو ته دا ډولکۍ نه غږې نه زه به م ستا هغه پلار به یم غږ ټیک ده چې پلار غږی نو یو شل ځل دې غږی ته داسې نه سمېږي ګوره دادا گزار اونه که خواه گزار